सानेहा 9 मई को जो हुआ जलाओ गिराओ वो तो आप सब ने देखा। उसमें जान मोहम्मद जिसने कोर कमांडर की वर्दी पहनकर बयान दिया था, उनकी वालदा मेरे साथ मौजूद है, गम से नडाल हैं और कुछ कहना चाहती है। हमें कॉल की कि मेरी आवाज़ बने, मैं कुछ कहना चाहती हूँ इस रियासत के ज़िम्मेदारान से और मेरी कुछ फरियाद है, मैं आगे रखना चाहती हूँ उनके, तो उनसे बात करते हैं। माँ जी, वो आपका बेटा था? बेटा? आपका बेटा था वो? बेटा है। अच्छा, वो क्या हुआ था, क्या मामला हुआ? गरीब सड़े दे, बहुत गरीब जज्मी और करेंगे मजदूरी का वाला मंडी ना रहा। मजदूरी करता था? हाँ, मजदूरी कर, मंडी में मजदूरी करता था? पांडी तो कर दे। पांडी था वो? हाँ, पांडी। इस मंडी में सामान उठाता था वो? नहीं, 2 दिन बाद लेट शो घर लगे चला गया। अच्छा, उधर जमान पार्क रोज जाता था? नहीं, जमान पार्क नहीं। अच्छा, इमरान खान के पास रोजाना जाता था? नहीं, इमरान खान रोजा कम ही हो। जान मोहम्मद रोजाना बताओ वो रोज जाता था? जान मोहम्मद रोज जाता था? हाँ, रोजाना बताओ। मंग बताओ लड़ाई का वाला। अच्छा। मंग बना दागा का ऊपर खोद। इस माँ को पश्तो आती है और उर्दू ज़ुबान बहुत कम समझती है। कहती मैं उनसे लड़ती थी अपने बेटे से कि मत जाओ जमान पार्क, ज़्यादा मत जाया करो, खान साहब के पास ज़्यादा मत जाया करो, लेकिन वो मेरी सुनता नहीं था। अच्छा, और क्या था? दिमागी तौर पर ठीक था, समझता था चीज़ों को। बच्चे कितने उसके? बच्ची जन्मा मत बच्ची। हाँ, जन्मा बच्ची 2 बच्चे? हाँ, 2 छोटे हैं? मुंडा एक छोटा, एक 8 महीने, एक 1.5 साल। एक 1.5 साल का? हाँ। ये कौन है सब बच्चे? सारे बंदा दगा दिखाना बच्ची। अच्छा, ये दूसरे बेटे के बच्चे हैं? के बेटे है। वो भी नहीं है, उसको भी उठा लिया? 5 कुड़ी है। अच्छा, 5 बेटियां हैं? कुड़ी है और 2 मुंडा है बस। 2 बेटे हैं? हाँ। अच्छा, अब क्या कहेंगी? सब वे आगे दा पारा जुई दा पारा बस वे जान मोहम्मद दा पारा हम ढेर गलत कार करे देखा ना तब बस वे تا من ممكن سبعة وكمان ما ناخذ يزيم كتله ما زي كتله دا دونا نه پوي دو نه پوي دا قرانګي ګوتې وراچا ولې بابي ګوتې وراچا چې سار شه مزه सब वे सू शू आगे सर सू की वजीर आजम हम गोरी, आर्मी चीफ हम गोरी, टोल गोरी تا کلام یې چولې دی ما زور نشته ما د امت څه زور نشته الله کلام به راخلاصي الله په دا بچا به راخلاص تا منیکا ولې نه تا ورته ویلې چې تسلا زی نه ساره د بچي به د قرنګ خوارو زار ناس نه به دغه کېده منی کېده باندې نه منی کېده روزانه به زمان پارک کله به عمران خان لبا کله دا زنانه وسنو کله به تاسو دغه نه دی ورو دغه کړی شوی په کله قسمت خبره ده لا دوی پسې خپای دواړو چې دی بل څه زیاته ډېره خایم چې 5 جنکۍ دی یو 2 الکان دا بل زوی دی دی بل لا غرمه چې بوته جان محمد سو بچی جان محمد دا 2 بچی دا 2 بچی اوس خزه پلار کاله کده ټلیفون کړي و د سي جړلې چې سم جړل ما بڑا څنګه ټینګ چې چلته می بچی دی چلته می ګورته ته خو بوختنی ماں غم سے نہ ڈالے. ماں کا کیا قصور ہے؟ ماں بیچاری سادی عورت ہے, ضعیف عورت ہے. بھائی ما قصور نشته, زما قصور نشته, دی جان محمد قصور ایثار نشه, قسمت به دغه څه لیکلی و ده. جان محمد کیا کہتی قصور ہے؟ میں نے تو بہت منع کیا تھا, اس کی قسمت میں تھا. 9 مئی والے دن کہتی میں نے بہت منع کیا کہ گھر سے نہ جاؤ, جلسے میں نہ جاؤ, ریلی میں نہ جاؤ, خان صاحب کے پاس نہ جاؤ, لیکن اس نے ضد کی اور وہ چلا گیا. اوس تاسو ویل غواړي چې واپس راشي, معافي ورکړي, معافي کی خدای دې کټ زبم ورشم, په خو به پریوزم چې ما پم کی, په خو به پریوزم, پړي په غاړه به ورشم, خو چې دا عدالت ماپ کی شل کیسې د خلکو نور دغه پیره چولې دي, کیسونه د خلکو پیره چولې دي. او که معافي که واپس رالی سنه چې بیا درنه دغه شي ګوتو نه توبه, زه به د توبه وباسم, مکې ته به لاس کړم, زه به بیا دا هلک داسې چېرته پرېنه دغه خبره دواړه یو خو هغه جلو موړ کې دی,
سر خبر اترې شوي جان محمد هغه کله نه چې تللی دی هغې نه وروسته څه خبر پرون یې په پټو کې راکاره کړی و نور مې نه خبرې نه دي بیان دیا تھا جان محمد نے اور جیسے کہ اس نے بیان میں کہا تھا کہ مجھے میرے قائدین نے کہا تھا کہ آپ لوگ یہ جلاؤ گراؤ کرو وہ بیان سوشل میڈیا پر اور نیشنل میڈیا پر آپ لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا اور سنا بھی ہوگا یہ والدہ کہہ رہی ہے کہ اس کے بعد میری اپنے بیٹے جان محمد سے بات نہیں ہوئی اور صرف اس کا وہ بیان جو سوشل میڈیا پر آیا تھا وہ میں نے دیکھا ہے وہ میں نے سنا اردو نہیں سمجھتی پنجابی نہیں آتی اس ماں کو لیکن اپنے بیٹے کے لیے غم سے نہ ڈال ہے وہ کہتی میرے بیٹے سے غلطی ہو گئی ہے اس کو معاف کیا جائے کیونکہ ماں تو سادہ بیچاری اب وہ روزانہ یہاں سے نکلتا تھا ماں کو کیا پتہ تھا وہ کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا ہے لیکن ماں کی اب یہ فریاد ہے کہ میرے بیٹے کو معاف کیا جائے نور تصویل غواړ نور بس څه غواړم دا بچو چې مې لاړه کړي هېڅ هم نه غواړم نور دغه بچو چې مې لاړه کړي چې بچي واړه بچي دي څه به پې کومه دغه هله خو مجبوري ده دغه نه مزدور دی د منډۍ څه به وکړم ته ما ته یوه ډډه راوکړې چې هغه زه وکړم معافي غواړي پړي په لاس به ورشم چې څوک یې راته راوښیې راته زما خو نوره د پیسو وسه مې نه کېږي د بل څه مې نه کېږي دغه بچی مې دی نور نشته دواړه یې پورته کړي یہ حالات ہے جی ماں کہہ رہی ہے کہ میں بے بس ہوں میرے پاس اتنے اختیارات نہیں ہیں لیکن میری فریاد ہے وہ فریاد اعلیٰ حکام تک میں رکھتی ہوں اگر کہتی تو میں ان کے پاؤں بھی پڑ جاؤں گی میرے بیٹے سے غلطی ہو گئی ہے میرے بیٹے کو ورغلایا گیا ہے میرے بیٹے کو کہا گیا ہے اور اس نے یہ سب کچھ کیا اب یہ پچھتا رہی ہیں بیٹھی ہوئی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ میرے بیٹے کو معاف کیا جائے آئندہ کے لیے میں اس کو اپنے گھر سے نہیں نکالوں گی اپنے پاس رکھوں گی لیکن میری یہ فریاد ہے نور سو ویل غواړي دغه زوی مې اوس نیولی به ناخیزی نیولی دی زه دا جان محمد خدای به چې ته را خلاص کړي به دغه چې خو دا بل خو دې را پرېږدي بچي ډېر جاړي دوسرا بیٹا بھی اریسٹ ہے دوسرے بیٹے کو بھی گرفتار کیا کہتے ہیں اس کا تو قصور بھی نہیں تھا جس کا قصور تھا وہ کہتے ہیں کہ جان محمد جس نے وردی پہنی تھی کور کمانڈر صاحب کی وہ ہم نے خود حوالے کیا ہے ہم خپل حوالہ کړو جان محمد هغه ته پولیسو ته خپل حوالہ کړو راوخاته ډلې چې چار دغه راوخاته او دغه یې کبوی هغه وخت کې کور کیو زما اوسه مورې جان محمد کور کیو کور کې نه وتلی چې لاړو کوڅه اوسه کہتے ہیں جان محمد اس وقت گھر میں تھا جب پولیس اس کو گرفتار کرنے آئی اور میں نے خود پولیس کے حوالے کیا قانون کے حوالے خود کیا کہ اس کو لے جاؤ اس کی غلطی ہے شناختی کاټ یې موړی دی نور دغه یې نشته موږ ویلې ځي دي پرېږده موږ چې له پیتي دال وڅټي کہتے میں بھی تنگ تھی کیونکہ میں روزانہ منع کرتی تھی کہ بیٹا چھوڑ دو یہ کام مت جاؤ مت کرو مت اس بہکاوے میں آؤ لیکن اب اس کو سمجھ آ گئی ہوگی کیونکہ اس کو پوه شوی په خبره که نه اوس پوه شوی اوس معافي یې غواړي اوس پوه شوی دی زه به معافي ترې غواړم خو دا هلک مې دغه رنګ یو خو ستاسو په ځولۍ کې مې درچولی چې څه اوسه کوئ څه اوسه کوئ وړو بچو ته یې هم راله وګورئ او بیل شوی دی زموږ نه که هلک یې راسه دی ښځې دغه ده جنۍ ښځه ده موږ جدا کولی نه شو ماشومان یې دي او غریب لوږي هېڅ راسه نشته خالی دغه منډۍ یہ حالات ہے جی ماں فریاد کر رہی ہے ماں کے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے بیچاری کے پاس کیونکہ سمجھ بھی نہیں ہے پشتو بولتی ہے اردو پنجابی بھی نہیں آتی اور پشتو میں ہی روزانہ اپنے بیٹے جان محمد کو سمجھاتی تھی کہ خدا را یہ کام چھوڑ دو سیاسی پارٹیوں کے آنا جانا ان کے ساتھ مل کر ریلیوں میں نعرے لگانا یہ سب چھوڑ دو اور وہی ہوا جو میں سوچتی تھی ابھی رو رہی ہے جس کا مجھے ڈر تھا کہتے بیٹا میں نے خود اپنے ہاتھوں سے ان کے حوالے کیے لیکن اب یہ معافی مانگ رہی ہے کہتی میں معافی مانگتی ہوں میرے بیٹے کو ایک موقع دیا جائے تاکہ وہ اپنے بچوں کے لیے محنت کرے اپنے بچوں کے لیے محنت مزدوری کر کے اس کو کھانا کھلایا جا سکے یہ دوسرے بیٹے کے بچے ہیں یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ سارے دوسرا بیٹا بھی ان کا اریسٹ ہے ان کا اب یہ ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ رہی ہے ریاست کے ذمہ داروں سے کہ میری بیٹی سے غلطی ہو گئی ہے غلطی بھی یہ مانتے ہیں ایک دفعہ اس کو معاف کیا جائے بہت شکریہ